خمس تاينا بس نور الجسد. عملت نغمة خمس تاينا بس نور الجسد. دا فخفر زي دا فخفر زي خزوج روتين. دا فخفر زي خزوج روتين. دا هيا دا كميرمن نن رات پہ غور کرے رہے اوڑوں خلاص تھی او سامان ٹول دکا رہے ہیں اوڑوں خلاص تھی او سامان ٹول دکا رہے ہیں زبا پا کم لحاظ وہم دازا دے سن زبا پا کم لحاظ وہم دازا دے سن دے چلو باولو لما شن سرا موڑے ہیں زما پا پیغلو خودلوگی نا پیریان راشتی تنگری گورما او تا خو په هر څه کښې د خپل ځان لپاره سوچ کړی دی ستا د محل کور کښې زما د کور بلی نشته ستا د محل خوا کښې زما د کور بلی نشته زما د فکر هغه چا مخالفت کړی دی لکه چې زما لکه زما چې په خپل کال کښې زما چې په خپل کال ځای نشته او داسې فنکار یې چې د هر ساس سره داسې فنکار یې چې د هر ساس سره سور لګی داسې فنکار یې چې د هر ساس سره سور لګی او ما سره دارنګې صنعت فنکارۍ نشته بس سره د ډېرو شعر دی سره د ډېرو مجبور دی مستانه وویل چې په لمن باندې مدار پروګرام